بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو لیدونکو اوریدونکو ګرانو هیوادوالو سلامونه او احترامات مې ومنئ. په نړیوال تبصرو کې نن یو مختصره تبصره د ډونالد ټرمپ په هغه پریس کانفرنس باندې چې نن ډېر تفصیلي خبرې وکړلې او هغه کې دوه موضوعات ماته ډېر زیات مهم وو. یو دا دی چې ایران ته بیا ګواښ وکړ چې بالکل ایران نه پریږدو چې یورانیم غني کړي او نه ایران پریږدو چې اسلحه او میزایلونه دا کی او د ایران د وهلو او د ویجاړولو خبره بالکل وکړه چې نظام به بدلیږي او نظام به بدلو. یعنی دا خبره بالکل په ډاډه توګه دی دا التخپل په پریس کانفرنس کې وکړه. دویمه خبره چې وکړه هغه دا و چې نتنیاهو غواړي چې غزه په اسرائیلو کې ضم کی او دا خوره مطلقاً د دې خپل خوره وګرځي او نور په نامه د غزې یا د فلسطین کوم خوره وجود نه لري. او دا داسې تعبیر کړل چې دا چون د دې ژوند ته او د امنیت ته ګواښ دی نو د خپل د ځان نه د دفاع حق لري. دا چې اسرائیل سوریه باندې حمله کوي، په ایران باندې حمله کوي، په لبنان باندې حمله کوي او په نورو ملکونو حمله کوي، دا هیڅ چاته ګواښ نه دی. خو اسرائیل ته ټول اسلامي نړۍ ګواښ ده او دا حق لري چې خپل د ځان نه دفاع وکړي او دا ټول ووهي. دا د دلیل دا د منطق ان شاء الله دی په دې کې الله تعالی ناکامي او الله به شرمایي دی په دې کې نه کامیابی او دا برنامه به دی خدای تعالی نسو نابوده کی. دی بخپل اراده کوي، د الله اراده په خپل پر ځای ده او الله بخپل دغه دی ته خی چې د الله رضا سده او ان شاء الله په ډیر وړو کې ډله باندې ډیر قوي ډله به الله وهي. هیله ده چې برنامه وګورئ، خوښ کې دوستان سره شریکه کړئ. تر بل برنامه تاسو په لوی رب العزت سپارم. وما علینا الا البلاغ.